نو علی خان چه په وای چې ما جوړ کړی دا شان نور جمعه جوړ کړی اخله په جمعه په څیر خبرې یوزل مال یو لک لز روپیه راکړي بل زری لز روپیه راکړي خو هغه یو جمعه ما جوړ کړی نه نه بچا سونه راکړي پیسې دي یوزل یو لک لز روپیه بل زری لز روپیه او بل زری چې دغه د پیډه پیسې راغلي هغه نه په جمعه ما یو لک روپیه لګیدل چې دا ټوله کردار کړی دي بولا کہ خون دی برابر شوی کنا نہ ست نہ ماما علی خان شیر پوتا لیو بیر سودر کڑی یو بیر یو لاک لز زرا یو لاک لز زرا ابل زل لز زرا هل زل یو لاک شل زرا یو لاک شل زرا نو دا جمعہ چ دی بدی ما یو لاک شل زرا دی 40 لاک روپے ال تر سیت کی پرتی علی خان شیر پاس خو وی دا ما جو نو لگیا بی کنا خستہ سڑیا غل نور زما چ کے مرمانو غتا پورا کو مومن شاہ اخرت تے خستہ شاہ او علی خان را سر کھکڑی دا غدی زال اخرت ہر چار چار سر کڑی ہر چار سر منڈ کڑی کنا بچا اللہ دی ول بدل ور کی خونا لکه چې څوک پیسې درکې نو په کار چې مالم را سوالې لکه پټې منې را سوالې بسم الله الرحمن الرحیم عزتمند یو پیرا بیا د خاپیرې تر خو راغلی خاپیرې تر د نو سه د ماشومې ختم القران او ختم یو کو مونږ ول مبارکې راغلی نو زه د خاپیرې تر زه ډېر په درناوی باندې راغوښتی وم نو ما خو د هغې هغه درخواست چې کوم دی هغه دعوت چې کوم دی هغه ما نه شورت کولی نو زه د ډېرو مصروفیات باوجود د خاپیرات رو خوال نن راغلم خاپیرات رو ډېره خوشحاله وه هغې له مبارکي ورکړه چې زما نوسه شکر الحمدلله ختم القرآن ختم وکړو د قرآن ختم وکړو نو خاپیرات رو په دې سیزنو ډېر زیاته خوشحاله ده د خاپیرات رو نه تپوس کو چې خاپیرات رو د جمعات کار څنګه روان دی په جمعات کې چې کوم عالم دی ستاسو سره کوم استاد صاحب دی یا قاری صاحب دی هغه آیا ماشومان ته سبق ښیي کنه ځکه چې زنګ سره فکر د دې خبرې چې دا جمعات جوړ شو ماشومان څنګه اصل کې سرمایه ده کنه ګولو ماشومان چې کله د دوی تربیت صحیح وشي انشاءالله دوی به انشاءالله په هغه صحیح لار باندې راشي د قرآن او حدیث مطابق په زندگی تیری نو د خاپیرات رو هم دا لوی ارمان دی غټ ارمان دی د مدرسې د جماعت هم په دې وجه سر ته ورسو شکر الحمدلله او ستاسو په تاسو سره نازې خاپیرات رو سره تاسو ملاو السلام علیکم وعلیکم السلام زویا په خیر مومن شاه څنګه بچا خې وړ خدي کامیاب شي بچا مومن شاه بچا الله خپل کور په خپل جوړي دا ما ته وته اسې غ بانه کوي او منشا ما چې کله کنډرې جوړې کړو تش بوتان مې ودرول او ترالی او ما ډېر زیات جړل او په ګټو ناست وم ورته زمانه خبر شو تا زمانه وړمبۍ ویډیو وکړه او تا ما ته دا فیصله کړې وه الله سره کړو زما سره دې نه وکړو خو د الله سره کړو چې زه به تر د اخیرې پورې ستا مرګرې نو مومنشا ډېرې پیسې سستا په لاس رالې او سبا زما په اکاونټ راتلې خو تا ما سره چې کوم مدد کړی دی نو که هغه ښځې او که هغه نري که هغه لوي او که هغه ورکوټه خو ستا په تاون چې ما له هر چا سره کړي په جومات کې په مدرسه کې د هغې بدلې دی بله پاک ذات ورکړي او مونږ به رب خوشحالو انسانان خوشحالول ګران کار دی خو مونږ به رب خوشحالو مومن شاه تا ته ما دا ویرو چې بچا جنریټر باخلم هغه مې واغست مومن شاه تا ته ما ویرو بچا چې یخ په د اوبو هغه په کولر باخلم په شپږ ډېر زر روپۍ هغه مې د خر راوړو مومن شاه بچیا مخکې مې کالین هغه څه خوندناک نه و اوس یو ښځې پیسې را لګلې وې په یو لاکھ روپۍ باندې دغه وشو دا کالین بل وشو بل ښایسته کالین او مومن شاه بچیا ماشومان پکې سبق وي خو قاری له زه په یک کې یوازې تنخواه ورکوم په یک کې یوازې نه سره کم تر پراشي ما له د کم پنسن اخلم زما دیارلس زر روپۍ پنسن دی نو په دیارلس زر روپۍ کې دغه شپږ زر روپۍ زه قاری ته وباسم او پنځه زره روپۍ را پسې د بجلی بیل لازم ثبوتونه مته خیر دی وخیم نو ته بیمار یې زه بیمار یم زما بیماری زه الله بیمار کړم الله به مې خکې خکولو ولا الله دې په ډاکترانو نه خکېږم نو دغه پیسې زه جمعات بیل ته سپیکر خراب شي ای پی ایس خراب شي نو بچا ټولې مسلې که چاته ویم چې دا شی خراب شو هیڅ څوک راسه مدد نه کوي هیڅ څوک خدا قاری ډېر سایخه د سجد ګوري نوم دی سجد ګوري نوم دی وادم ور د خیر وکړو او ډیر سای گسته خزم قاری دا غم قاری دی درې وسته زمان نو سای ختم کو وسته وته اپ سورو مار ش ډیر مار چا چې تاسو مبارک خو خبره تر استاد سو په کلیک چې تاسو مخ کې خو یې جوړ کړو خو یې کې وسو بشته کو نه هغه کې خو مکمل ختم شو خو وسو تاسو کې ستا خیال مومن شاه ته چې راغلی بیا مخ کور تا مالی و ویډیو کړ بیا مومن د غم راغلی خان په کې رسته راغی خو ډم به ویډیو تا کې لکه ولومبې ویډیو تا وکړه کوینه چیرې سر لرکو چیرې دې کوکی وبنه شو دا کوی کنل بل وای نو هغه ویډیو ملاړو د علی خان خو دشته چې د قیوه ویډیو وکړه خو پیسې چې ولا کیمرا لینو هغه در ځان سره لګي ونی ولي مال انتقالي څنګه ونی ولي نو د
د وی چې نه دی را لګی د مال دک روپې را لګی دي څنګه نه را لګی وی چې مال دک ډیر زر روپې را لګی دي او څو را لګی دي را لګی وی هغه چې شپېته زر د کاویا زر روپې ور لګی دي وی سړی هغه د سعودي ری جمعه امام دی نو طالب یې درکړی و نو بیا خروست په خطکان باندې راکړي خطکان ته جوړ څنګه خطکان نو د وی چې مال نه دی را لګی هغه عالم ماته ډېری بونو کې ما ور لګی دي تاسو نه درکړي مال به ټول جو شپېته زر روپې کې سور راکړي به او په اوله کې سور درکړي اوله کې ډېر زر روپې راکړي اوبه چې جمعه لا کوی جوړ شي نه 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 چې دا کې راکړي دي نه داس نو ما په اوله کې څو درکړې په اوله کې 1.5 روپې راکړې نو په 2 درې راکړې خدای شل ولا بل سړي ورکړې غشتونه مې درکولې کنه بل نه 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 غن متکر روپې هغه چې په 1.5 روپې به جوړ شي کنه په 1.5 زر نو هغه سړي ایراتی نوم دی او تورې نوم دی چې مالې اتګه ځکې کنه لو دا غي ګوان شته دا غي کوټ سو کې ګوا ده اتګه ځکې کنه لو او ماته به چې موږ سوار راز ځکې کنه لري ا سړي به ما ونی بل په بولو سوباني نو 50 روپے میں تو واپس وا گئے نا دا خبر نہ کوما لگا کوئی مکمل شپ 1.5 ہزار روپے میں چ کنا نا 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 پیسے کلا پما پوری دی پیسے نہیں پوری مکھ چ کم سڑو کنا بیا سڑی تے پتہ لے چ تالے پیسے در کڑی کنا سن چلو اگ سڑی تے اگ زمانہ پٹی لی پون تے پوس کو سی وی وی تال دی علی خان پیسے در کڑی دی 1.5 ہزار روپے کی سو ما ور کڑی دی ما تے تے بچا مال کوئی 1.5 ہزار روپے را کڑو جو کنا پے گن جو اوی چ تے ٹیلی فون وتو نہ کین ما تے جنا ز ٹیلی فون کو ما نو زو چا ٹیلی فون وتو نہ کین علی خان ماته وی بچی ته د سړی ته ټلیفون ونه چا چې پیسې را لګلې واه واه نو ما زه په سپری کې ځو په دالی منځو دوی سم نه پي هغه خو د عالم ډیر بختور سره ماته ټلیفون وکړو چې ما خو دون پیسې د لګري هغه ته لګي درکړې هغه ته لګي مال لګي درکړې وی چې کم چا ول ورکړي هغه عالم لم بل چا ورکړي وی سعودي ولا کیا سعودي ورکړي چې تر اکوې برابر کې ستاله پیسې درکوم بیا مې علی خان ته وی چې راشه بچی دا ویډیو ولګا سړی بچی ماته ویډیو را ولګي زه عالم ته وخه نه ها نو بیا را ویډیو نه رانه ها بیا رانه نو بیا دا غنه لز روپې ځان لمه نکړې دي چې دا زما تیل سوځي تدې تیل سوځي کی تیل سوځي دي ولې او روټه خوراک کوي بلار ما روټه خو زه خورم په خلکو باندې روټه خو بچا چې زما کور ته ګجر مرا شو کما جرم نشو روټه به زما سره خو خبره تر تا یو پیر ما یو ویډیو کړ دې لپاره ما وکړ چې آیا د خبره ترجمه ته تاله لګیدلې ده ته شو دې لپاره مې وکړ چې خلک دا ویډیو لري تبا کی نو علی خان شه په وای چې ما جوړ کړی دا شانور جمعه ته جوړ کړی اخله په ماتور پسې خبرې یو ځل مال یو لاک لز روپې را کړی بل ځل لز روپې را کړی هغه یو جمعه ما جوړ کړی سونه را کړی پیسې دی یو ځل یو لاک لز روپې بل ځل لز روپې او بل ځل چې دې دغه د پی دا پیسې راغلی هغه نه جمعه ما یو لاک روپې لګی دي چې دا یو لاک در کړی دي بل لاک خو نه دی برابر شوی کنه نه ست نه ماما علی خان شه په تعالی یو پیر سو در کړی یو پیر یو لاک لز زرا یو لاک لز زرا او بل ځل لز زرا هلا زر یو لاک شل زرا یو لاک شل زره نو دا جمعه چې دی په دې ما یو لاک شل زره دی 40 لاک روپۍ هلته رسید کې پرتی نو لپاره شیر پاس خو وای دا ما جوړ نو لګیا به کنه خسته سړی هغه نور په ګوته نه پټي ګو الله سره یې نه تا او تا ته کوم چا درو علی خان شیر پاو دا خبره تاسو بیا چې ویډیو وګړه علی خان شیر پاو تاسو سوي چې سو څنګه چلو هغه وی چې د سوي چې د دې خبره کوم چې نه نه بس هغه ما هغه ته چې څنګه د ټلیفون کو نه هغه چې تروسه په کتاب بیان نه ورکوم کنه ما خو ویل په خپل ویل چې طالب ته نه پورا ویډیو وګنه 25 منټ ویډیو و ډیر خلکو بس اوس علی خان ته اصلي وته بده او ډیر خلکو ما ته خیری مو کړی ډیر خلکو ما د بس خیری هغه په کمنټس کې کنه چې لکه بده بده وي چې آیا د کس غلط الزام لګوي په جمعات باندې نه نه تا خو غلط انځل تا ته خپل ویډیو تا ته خپل ویډیو په یوه مقراله زپ ناس ته او ما جړل تر باندې خرالي تا چې وکړه تا تا هم د علی خان شیرپاو په ها کې ها ملا وګنه زه خو ګاډه باندې او علی خان شیرپاو په ویډیو کې بار بار وی چې د جمعات ما جوړ کو نه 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 بچا راځه او دا جمعه جمعات او د دین علاوه نور جمعاتونه ما جوړ ماشاءالله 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 دا زبون دا کومل بچی مې دی د ختم القران او برشي ډېر ډېر مبارک شه السلام علیکم ایو دغه پکې وایې چې پرګې دغه پکې وایې دا خبرې تر دان مسیدا ته څه وایلې شي بچی ته څه وایې بیا نور خبرې کوم شپ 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 بسم الله الرحمن الرحیم قل أعوذ برب قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد زه من دوزو د خبرې تر نه لکه بشي وم زه چې علي خان شیرپاو ویچ د جمعات چې د مومن شاه په الزام لګولې خو د کومل بچی مې ویلو چې را دي شي مومن شاه محمودي راشي نو زه د خپل ورو سره رالم لاس پیری دی ویچ مور ګره ماما پسې به مونږ جو ته شلوې شي بچی لوې شي الله یې کامیاب کړه او شان سبق وایخه ته شو والله پیسې کې د خیر صحیح شو زه خبرې تر ان وسیله د خپل طرفه مال مومن شاه بچا دا بچی دا زما طرف قبول کړی دا زما چې سونو بس کی ها ته ورشه زما چی بس ها نو راز بیا
ما مو تو وی چې د مومن شان زپ دې خبره نه خبر شوی هغه وی چې دا اینه زو سپا خبر کوم اته د خبرو کو کنه ورارو چې زو په کده شو يم چې ير تعالو ولګیدو که خبره دی وکړ کنه الزام کنه الزام دی او ما ته چیرې به چې تعالو خو ته نه جمعې مونږ څخه کیدو دا خو داخله ده دروغ وی او ته په ان مقلره وسته نو بیا خو خبره ډیره غلطه لاړه کنه نو که چا غلطه بودی لري خو ډیره تباه کی نو علی خان شه په وای چې ما جوړ کړی دا شان نور جمعه ته جوړ کړی اخله په جمعه په سین خبره یو زلمه له یو لاک لز روپۍ راکړي بل زلي لز روپۍ راکړي خو هغه یو جمعه ما جوړ کړی نه بچا سونه راکړي پیسې دي یو زلي یو لاک لز روپۍ بل زلي لز روپۍ او بل زل چې دې اندغه د پیډه پیسې راغلي هغه نه جمعه ما یو لاک روپۍ لګې دي چې یو لاک در کړی دي دوله که خو نه دي برابر شوی کنه نه ست نه ماما علی خان شه په تعالی یو پیر سو در کړی یو پیر یو لاک لز زرا یو لاک لز زرا او بل زل لز زرا هل زر یو لاک شل زرا یو لاک شل زرا نو دا جمعه چې دی بده ما یو لاک شل زرا دی 40 لاک روپیه تل رسید کی پر خان علی خان شه په سو خو وی دا وای ما جوړ نو لګیا به کنه خسته سړی غل نور په ګوت نه پټی ګو الله صحیح ني الله به ستر ګلی دون کې دی به غو غوري دون کې دی غزما استاد مل ته ګوري ازما استاد پیسې خپل خبره تا زو ډیر خوشاله ما علی خان شه په سو چې کم دی زنګ به علاقه کې یتیم خانه ویتا یتیم خانه ته غو تلم به نو بیا څنګه چلو هغه شي زه د بیګه تریم د ویجا یتیم خانه زیاره ته کان کنه به وی چې دار خفیرې په نو نزو په دې غاتو نه پیګم کنه او ته من په تم پټنګ اریان مې وسلاړه بچا سره درو نه مې تاسو نو اما چې هغه وستا په نو مې یتیم خانه کولاو کنه بل او د دې ګونه ما په خکړو ما په خپل پیسو په خکړو کم ځګي هغه چې تم راغلې به کنه او پایت بابو سی به او د تما وچ تاسو تاسو څنګه ویډیو وکړه که تاسو ولې وچ د جمعه ته دی لالم پکر دی شو پکر دی دی لکه شو د خزي سره په مدد سره د قاری ساتل شي په شریکه باندې کنه اچا څه باندې اچا باندې او د تما وی دی وچ زو به بیا راځم نو پایدم ته وچ تا به خبره کړې وې کنه د خزه ډیر ملنګ د پکر کې په کوم انداز پر تا دوه دغه خبره کړې وې کنه او بچا کزه دروغم کبل دروغي کبل دروغي اکته وې کبل وای الله دې کور نه خزه بل خبره دا یتیم خانه څنګه چې شو امین امین زه ته خبره نه مورارو ها زه ته خبره اوسه په دومه یتیم خانه وا یا خدای پاک زه ته خبره نه من زما لمبر چا ورکړ نه ما ته چارین کړ نه ته خبره ها او بس لته ما ځای می خالی دې دلې دې او دغه زما نوم ورکړ ځاګه الله او ته چا وی چې چا مې رپورټ وکا هغه خدای وی چا وی چې دې دې مؤمن شاه چې دین در دې جان حبیب په طرف ته خلاصې مومن شازي هدا ولم نه جان حبيب د سر مان نه لیدلې نه پیژنم نه ای جنم او پایدم دا جان حبيب په درته نه ما دې زب پاید کول یادې ما دې زب پاید پسې ومر شم زب ای خپا کما او جان ما پاید تویر متره مومن شاز مو کوتر وغړ د دې خبرې سلور میشته وښه بل مومن شاز ما کوتر وغړ چې اما ته ویلو وی زوبه خو ما سره ټیم ما ته وی چې ځو زه په خلا کوم چې د دې د تابې د مابلي په ور پسې ختم شي د پچا په سره سره د دې جمعه د بنیاد د مالا مدرسې پورې تا مدد الله کړي ته کړي چا کړي تا کړي تاسو څه کوم مومن شاه خانو سچ په دمه رپورټ کو په دې پایت ګول معنی هغه وی چې د زما په سیس پکې خبرې کوي نو راګیره کنه علی خان شیرپا وی افشان علی خان شیرپا او ته چې ته روغ سړی کنه دنیا دې پتا پسې او در پسې شي په ټول ټول مخلوق لګیا دی کنه ټول نه ما خبرته وکړه کړه علی خان شیرپا ته دا وایا ورور دې چل دی یا بچی دې چل دی چې کټول دنیا پتا پسې ته روغ سړی کنه و دې چم پروا مسګه الله بس تاسو سره چې تا ته روغ ویلو چې د جمعه تعالی دین علی خان کې دې دې کوي باندې 50 روپۍ راځي نو ما دې 50 نو زبول 50 در ورکم ما کوي را خبر ما ما خبر تا ول وکړه علی خان شیر پوت وای کنه چې ګوره کو ته روغ سړی یا پاید ګل روغی یا زر روغی ما یا جان حبیب کو ټول دنیا په سیم غوافي خبره کوي نو پروا ما کو الله بس ته مددګاری چې ته روغ کار جان حبیب نه زخه پوم کنه ځو جان حبیب چاغه وی خبرې د کی جان حبیب د کی جان حبیب نو پوه شي کنه خو بیا ته چا کم انس کړی چې د خزر ډیر خا خزر دا ډیر پاید ګل ورته دا ویلو ها پاید ګل ما ته واپس ته نیبونو کو چې دا ما ته چا د سی خبرې پاید ګل ورته ویل چې دا زما د کلی علاقې خزر تکړه خزر غریبانو سره منډه وخی ټیک شو جمعه ته سی جوړ کړی هغه پاید ګل خو تاسو نه ښکارګی چې ما ویلې دي او شو شر ورکر دا ورته فاونډیشن در مازور چرمن دا علی خان شه په بس سړی نه دی ګوره بس سړی دا دا خبره ایسو کوم بد نه دی هم زمنګ بچې ها کورنی ډیر خکړی دي صحیح شو کمزورې دا انساني صحیح شو اے کمزورتیا بس دې تاسو په خبره کوم زمیر خان دې ضرورت شو کړو ټینګ نه شي ټینګ وري ها نه دی راکړي بچا نه دی راکړي نو ما ډیر خسرې ازه بل خبر کو جان حبيب مو شو جان حبيب مو شو پای کو نه خبر نه کو پای دو د دې شو جان بارے کې خبر کو له شو جان کو ما و چې زه راشه تامو من شراشه تامو من شراشه کله جمعه کې کار نه ختمې کنه او لکه کار ختمې کنه دی له اوس پر دې په کار دي چې ما شومان ته سبق جمع دی خبره ته یو خبر بیا لري چې ما شومان جنکی او لکه سبق وي صرف
پہاڑ کی پردہ ساتا دیوال یا کمروں کی بجنکے یا دانہ ساتے چٹول کو اولاو خکاری دا ما کاری تو ہووی چی گورا دا جنکے دیو دلتا خود پایی چا مانی با فلا علم نشتکن خو جنکے والا کان بگورا بیل بیل کینے دا زمان دا نوسی دا سوی بیل دیگر جدا کمرو تب نزی صرف کمری ندی کمری ندی یو حال کی ناس ما غر خال دیگر ناو ٹک دیگر حال دی حال ولی چی دا خود ان جنکے دی ما شمان دی دا گولو شرخی دی سبار آغٹی نو ما دی چی بچے لگ اختیار پکوائی لگ اختیار پکوائی کنا ودل من قاري للمدرسة دخزو بيلا كريم وحطن تاغوني من دخزة تنخاف زمان زمان سرغو دير سوالونو دا عليف خان شيرپاونا خو ما وي مزا پريدا وي ما يزا ايبا بچا الله دي نشتا مي الله اشتا پوش وي الله دي نشتا بوش وي امو منشا زمان جگالو مگالو ما خبكي نخبا كيم كزا پتا غزار ممكن كنا كزا بدي خبر خبا كيم زمان خزا خبا كي گنا چه ستا ویڈیو گوری گنا زستا سر یو شان چلکو ما و تبر شان چلکی خا نو کزو کبا ما که خوبه اینه بیکنه زو بیستا خونر وقت درکی یا زبا ستا خونر وقت لی خو لکه خبر داده گنا چی لکه جان خبی برانو بچه خبر داده گنا چی لکه زمان ما خبکی دشمن دی خبشه زمان ما خبکی دیر مربان یه ازدون زمان چی که مرمانو اغتا پورا کو او زمان سکه بودی کوی که چا سمدد کری وزم پیسیش تره سو سر بنگلو والا پاتی دی د بنگلو والا گلی درگه نه میرا بودی او سر دی پی بجلی بیل سمر راضی د بجلی بیل پین زذر رتای ها ازا اپراتور اخل کو چه چا په جمعات کې لګم تاون کړي روپے کړي چا ویډیو جوړ کړي او کچا د مخ کې دل زما نمبر به مزاج وې در کې الله نمبر ته زما مسی شو په دې ټیم کې زما دا کاری ز په ایواز ساتم نو دا ماته ګران ده د بجلی بیل ز په ایواز ورکوم ای پی اس رات خراب شي ا دې سپیکر خپل سپری وته نمر دا خوڑی را گران دا وہ سارے موٹر سوزی دلے دے نمون پا باٹلو کی جماعت تو بچھ رو دا سونا گران کار دے سونا گران کار دے ناکو ماتا دیر زیادہ بلکی برا رکن دورو نو ها برے تو روز مومن شاہ آخرت تی خیستا شاہ او کالیب خان را سر خکڑی دا غدی زان اللہ آخرت ار چار چار سر کڑی ار چار سر منڈ کڑی گنا بچا اللہ دے والے بدل ورکی زن شمع کبھائی خونا لیکن چی سوک پیسی در کی نو پکارا چی مالم را سوالی لیکن بٹی منے میں را سوالی ٹھیک شو عزت مند و راضے دوست جماعت کی کوئی خی ہو جماعت دوست نظارہ خی چھ جماعت راضے راش عمر ال تو وزیک لگا نا عمر استاد کو مون مون چا بین ور کمر عزت مند دار خبرات رو جماعت تاسو به نظر راضی د بار طرف نه ښکاری دا غرونو علاقه ده دا علاقه کې مخکې یو کورن نو خبرات رو دا شړی چې کم دی آباد کړی دی په وجه باندې خبرات رو په وجه باندې ډیر خلک رااله او په دې ځای کې آباد شو ډیر خلک جماعت هم راضی ماشومان هم راضی جماعت ته دا خبرات رو ډالر رنګ پیر مصور ته وایي چې ډالر ولا چرته ټیک کا او دا جمع بچی دی دا جمع بچی خوب ولورزی اته جمال ولدا دا جمال ولدا دا نور وردی زه نن نړۍ خپل علاقې سیل سی حد دغه غر نه شاته ټوټه اگري علاقه ده دغه غر نه شاته او دا تاسو جمعه خار جمعه لوډ سپیکر جمعه ټول علاقه ډېر خپل جمعه ته ډېر غټ جمعه ته ماشاءالله 60 فټ ته کوم رپورټ ته کو 120 فټ ته سمه یې دي زه په نو دا جمعه ګیټ ته او دا پیمانګه هغه کم کله چې هغه دې ته تاونو دا څنګه لاس اخلاص بورډ لګېدلې او شام دېد باندې دا جمعه دلاندې مخې دلته چینو او چې شوی دا به د باتھرومونو او دغه ځای جوړ شوی دا او د سونو دا په کې خړ به یې دلته خړ وچ شوی دا زه نو تاسو ته خبرات رو جمعه ته خایو دا یو خټنه تاس بوای چې خپې نه تر جمعه ته تابع کې بس مومن شان ور کار دي نشته بس کې وسه روړ دا څنګه یو ډېر عظیم پروجیکټ شو خپې نه تر چې کومه خبره کوله دا وو یخ سیس دا دی کنه په سو یره الکتریک کولر یې لګولې دي او دا خپې نه تر جمعه تاسو ته په نظر راځي بے اوبنی عزت مند دا خبرات رو یو بل کور دے کوساس خیال کی نو پدی زے کی یو کوئی ہوئے تیز کی ہا ہم وچھو نو خبرات رو اگر ٹپ کو
لازم تاسو کور خیو چکم ځای هپره تر د جمعه لپاره د جمعه لپاره خو یې کنهسته د وبو لپاره اصل کې د علاقه چکم نه غریزه علاقه ده نو ماهرین دلته پوي چکم ځای کې وبدي نو تل کې کوی کني نو دای په کور کې کنهسته دي نو زه تمنو دا د هپره تر یو د زویو بل کور دي د جمعه د کوی د جمعه لپاره کنهسته لري دا تاسو کتلی شئ دا څو پټه دي بخاری نو خاپیرات رو چې علی خان شیرپاو دا کم کس پیسې را لګلې او یا ذرا هغه چې کم ذکر وکړو هغه دا کوی او صحیح ده نو دې دې جماعت ته وبوزي تاسو دا ټولې خبرې واورئ تاسو د هپریترو سره هم مونږه ملاقات وکړو هغه کویې مو ولیدو او د اوبو سیستم ولیدو او هپریترو تاسو عجزان درخواست هم واورېدو ډېره مهرباني عزتمند چې تاسو کوم ځای کې هم الله پاک مو حاد و آباد لر ما مو ان شاء الله راکې اجازت په لوی الله مسپارم السلام علیکم برائے مهرباني همارا چینل ضرور سبسکرائب کرے شکریہ